ټولو پښتنو ته زما طرف نه سلامونه. دا ویډیو چې دا ما د پاکستان او د افغانستان چې څوره خلک پښتو وایي او چې کوم ځای کې هم دي د هغې دپاره دا ویډیو ما جوړه کړې ده. دې ویډیو مقصد دا دی دا یو انفورمیشن چې تاسو سره شیر کول غواړم. زما یو پلیټفارم ما جوړ کړی دی د 2012 کې ما جوړ کړ او هغې نه پس زما ډېر زیات سټوډنټان دی پلیټفارم ته راغلل. دا اصل کې یو ایجوکیشن پلیټفارم دی چې په هغې کې زه خپل جاب سکلس چې کوم دی زما چې کومه پیشه ده د هغې چې کوم مهارت دی هغه زه خلکو سره شیر کوم. نو اول به زه د سټوډنټانو شروع کېږم په دې چې زما مقصد څه دی د دې ویډیو چې څومره هم پښتانه سټوډنټان دي او هغوی غواړي چې مونږ آی ټي کې کریر سټارټ کول غواړو نو دا د هغوی دپاره یو بیسټ پلیټفارم دی. په دې کې مونږ کورسونه ښایو چې کوم د صحیح د دنیا سره چې کوم تعلق لري چې کوم اوس کوم دا په جاب په کوم بزنس کې چې کوم ځای کې هم کوم آی ټي ده هغې څنګه کار کوي اندا د سټوډنټانو لپاره یو ډېر ښه تصویر وي چې ته اوس نه داسې وګورې چې آیا دا دا زمونږ کار دی او هم که نه نو یا خو دا فیلډ کې به ډېر خوښ پې شي یا به بل فیلډ پې کې چې دا خو زما بالکل نه دی خوښ نه به بل چرته لاړ شي. نو دا سټوډنټانو لپاره یو ډېر زبردست پلیټفارم دی که سټوډنټان نه د هغې نه پس بیا چې کوم خلک په دې جاب کې نوي نوي دا جابونه چې چا اغسته دي په آی ټي کې ټوله لویه مسله په آی ټي کې دا ده چې کوم کس نوی جاب والی دي هغه سکلس پکارې بیا چې لکه دا کار یې څنګه وکړو دا کار څنګه کیږي دا کمپیوټر مونږ څنګه صحیح کوو او سرورز مونږ څنګه صحیح کوو د دې پرابلم څه سلوشن دی خلکو سره خبرې کول هر څه هغه ټول مونږ خلکو ته ښایو انو هغه هم دی یو ډېر لویه بینیفیټ ته چې چا نوی کار شروع شي نو هغه ته یو اکدم یو کورس کې که هر څه ورته ملاو شي څوره ښه خبره ده. بل خلکو دا د هغې هغه خلکو دپاره هم زبردست پلیټفارم دی چې کوم خلک وایي چې زه خپل کریر چینج کوم پورا او کالج ته نه تل غواړي هغه ټول ټایم نه لګول غواړي پیسې نه لګول غواړي درې څلور کاله په ډیګریز کې لګي اکثر داسې ډیګریز مانی نو دا د هغې دپاره یو ډېر ښه پلیټفارم دی چې په دې کې ځان دې کې راشي او ډېر زر دا سکل زده کړي او بهر ټرای کړي جابس دپاره. نو دې کې ډېرې فائدې دي په دې پلیټفارم کې زما طرف نه ټولو پښتنو ته چې کوم ځای کې هم دي په کوم ځای کې امریکې کې یو کے کې پاکستان کې دبئی کې چرته هم دي هغې طرف ته زما انویټیشن دی دا یو فری پلیټفارم زه پرووایډ کوم ټولو دپاره او دې کې زما خپل پرسنل ایکسپیرینس هم دی لکه زه به دلته امریکې کې امیګرنټ راغلی وم او ما هم د جاب د ریسټورنټ نه جاب شروع کړ خو ما دا به زه پوره عمر نه کوم او ما دا خپل سرچ مې شروع کړو آی ټي دپاره او هغې کې ما دومره ټایم ولګو چې زه غواړم چې دا ټول ټایم چې ما سره لګولی دا زه یو بل کس زما په شان دی چې کوم پښتون د کوم ځای نه هم راځي د بهر ملک نه یا کوم ځای کې هم جاب ګوري د دې آی ټي باره کې هغه ته به یو ډېر اسانه شي اوس ځکه چې ما هغه هر څه چې کوم ما په ګرانه باندې حاصل کړي وو هغه ما هر څه په یو کورس کې دننه اچولي دي او ډېره به ایزي شي د هغې خلکو لپاره چې کوم داسې جابونه ګوري. زه به تاسو ته صرف یو سیمپل وښیم چې تاسو ځان رجسٹر کړئ دې سایټ ته رجسٹریشن هم فری دی او کورس هم فری دی هیڅ پیسې په کې به نه لګي چې تاسو رجسٹر کړئ ځان نو داسې به ستاسو پروفایل جوړ شي نو لاندې به راشي او په دې کورس باندې به کلیک کړئ هیلپ د سپورټ انٹری لیول ټو سپیشلسٹ که تاسو غواړئ که بل کورس والے غواړئ لکه فار ایگزامپل لینکس ایٹ ورک کورس کول غواړئ هغې ته تللی شئ خو مین کورس چې دی د آی ټی اولنی کورس هغه دی هیلپ دس په دې کې هم ډېرې ښه پیسې ملاوي ډېر جابونه دي داسې د دې په امریکې کې هر ځای کې کوم ځای کې چې بزنس چلیږي د هغه یو هیلپ ډیسک یا آی ټی سپورټ پرسن کس غواړي هغوی تاسو په دې باندې کلیک کولی شئ چې کلیک کړئ د دې یو ریکوایرمنټ ده د دې جابونه چې انګلش په تاسو له بیسک انګلش په کار چې درځي ځکه چې ټول سافټویر چې دی هغه په انګلش کې نو بیسک انګلش ریکوایرمنټ دی. دلته کې به ډسکرپشن یې چې لاندې راشي نو لاندې پر لرننګ پات باندې به کلیک کړئ چې په لرننګ پات باندې کلیک کړئ نه پس بیا هیلپ د سپورټ سپیشلسٹ باندې کلیک کړئ او بیا به ستاسو کورس پوره شروع شي. نو په لیفټ سایډ باندې چې دی نو تاسو دا پوره کورس ترتیب سره جوړ شوی دی سټیپ بای سټیپ لکه سٹارټ کېدو کې څه پکار دي ستاسو لرننګ پات ته بیا انٹروډکشن دی
بیا کمیونیکیشن سکلز سپکار دے دے جاب دے پارا غم متاس تو ہولی دی بیا ہیلپ ڈیسک بارے کے کم سافٹ ویئر یوز کی بیا ٹربل شوٹنگ سکلز اگر کمپیوٹر ان سنگ سی کی اور سو بیا متاس ایکسٹرنل سورس سم در کڑی چ لگا کتا سو ڈی ڈیٹیل کے شیئر از دا کول وارے لگا بیسکس نو بیا داس لنکس تے فری کے چ پرو پرو کورس سنا دا کس اس خینو دس رزما خبر شیئر چ زدا ویڈیوز یوز کولشم انو دا اور ڈیرا خبر دا بل بیا ایڈوانس ٹربل شوٹنگ دا ٹول پورے او لسٹ تے اخر پورے تاس ورش دا از دا کے نو اخر کے بس سرٹیفیکیٹ ملاو شی او پروجیکٹس پاس کرے تاسو زکہ چ سکلز پر پروجیکٹس مانی ڈیپینڈ کی چ مون مگو رو ساتھ چ تاسو دا کار کھڑے دے او کنا ان دای بہ مطابق پتا سو سکور ملاوی او جو دا ختم کین بیا تاسو سرٹیفیکیٹ ملاو شی او بیا تاسو اگے جاب دا پر ٹرائی کول شی نو کمانه سو پوچ کی دے فائدہ چاتا سو پر شوی دا ان تاسو کو دا لغه تور شی دا کورس پ مین لنک مانی چکلک کے ان دی مین لنک مانی چکلک کے لاگ ان مانی بیا کلک کے پ لیفٹ سائیڈ مانی دل تک دی ریویوز سائٹ ریویوز دین پ دی کلک کے او دی ټول خلکو چ چاتا سو فائدہ شوی دا غی دی کلک کلی دی خبر خبر دا ویس تے ویس بن ہارس دے تلے دبئی تے جاب ملاو شالتا دا پتہ نشی دا دبئی دا کوئی تے وناس سسٹم ایڈمنسٹریٹر دے ول تلے او چکل دس ردا جاب نو اس دے سسٹم ایڈمنسٹریٹر دے نو دا سخا کو تے جاب نہ ملاوی دا دا مین مقصد تے زمونگا او اوم د دی ریویوز مبا تاسو پتو لگی جی چنور تاسو نور ریویوز خل کو نور نور وای تاسو پتو لگی چ سور خل کو دینا فائدہ او چتا کڑے دا انا زو وارم چ دا پختن چ سوم چر تکیم دی پاکستان کی دی کدوبئی کی دی کمریکی کی دی چر تا ہوم دی سٹوڈنٹس دی لوی دی واڑ دی اگر دینا فائدہ اچھے تو لوچی نہ فائدہ تو چاہتا گیا. السلام علیکم.